أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون آمنت بالله صدق الله العظيم. سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن. باران رحمت د پارم تو کې لازم ستاسو ګناهونه معاف کړي. آمین. د دې ګرمۍ تکلیف د دې درندګانو پاک معصوم ماشومانو د خیر عافیت د پاره د دې د صحتونو د پاره الله په موږ باندې ګناهګارو باندې باران رحمت په قدر د حاجت نازل فرمایي. یا رب العالمین زموږ ګناهونو ته موږ ګورې. دا حقیقت دی موږ مخ په ځمکه باندې ټولو نه زیات معصیات او ګناهونه کړي. یا الله خپل رحم او کرم ته وګورې. د خپل رحم او کرم د معزز کتاب قرآن کریم د خپل لوی خدای په خاطر باندې موږ باندې په قدر د حاجت باران رحمت نازل فرمایي. د خپل لوی خدای په خاطر باندې ګناهونه معاف کړي. په ګناهونو باندې تاسو قلم راکړي. د ګرمۍ دا تکلیف په ټولو مسلمانانو باندې الله د نیکانو خلکو د دغه عباداتو په توفیل د لوی خدای په خاطر مقدس کتاب په توفیل باندې زموږ باندې د ګرمۍ تکلیف رفع دفع زموږ ګناهونو ته موږ خپل رحم او کرم نازل فرمایي. اللهم اسقنا غيثا معيسا مريا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل غائس. اللهم اسقنا غيثا معيسا مريا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل غائس. اللهم اسقنا غيثا معيسا مريا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل غائس. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جزاك الله. محرم جديد ولا